والے کی حکمتوں بے خی او اللہ تعالی کے خلاف نہ کہ پٹے میں مزدور تو سزا ور گئی دادا کی خبر عمر صلی اللہ علیہ قبل کم رسول ولا نبی الا تمنا مولانا دری د مخنی غٹ مضمون سر ربط جو کر لیں مخکی کی دے شیاطین الانس د بنی آدم د پیریانو د بنی آدم د شیطانانو ذکر داغو د مجادله د ابتالی دین ذکرو چکم د بنی آدم شیطان حرامیان ایرا کفار د شیاطین الانس د شیاطین الانس د مجادله او د ابتالی دین او د مقابله د دین او د دین د محو کولو د هغه ذکرو او د هغه په سلسله کې لکه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مجادله فعلی دا غو سره کړو د عمرې نه منه کړو دا غې نه مخکې مجادله قولی وه خو بهر تقدیر دا د مجادلې ذکر مخکې د امزامین چیزې په ځای نور راغلي دي دا د هغې تایید لپاره ذکر شوي د مجادلې د چا د مجادلې ذکرو د شیاطین الانس دا د شیاطین الجن د مجادلې ذکر دی مسله باندې پوهیږي تاسو د پیریانو شیطانان د پیریانو شیطانان هم د دین مجادله کوي د دین مقابله کوي لیکن د هغه غو مجادله خدا و چې قولی فعلی و ادا د وسوسې په شکل ګره ځکه چې دغه وینا نه کوي او لاس پنه خوځي لیکن د وسوسې په شکل ګره ادا وسوسه بعینه منشد لپاره د هغه مجادله کفار چې کمرامي تو کوي د شیطان پتره و ان الشیاطین لیوحون الی اولیائهم هغه د وحی ورځي د شیطانان دی کفار ته زخرف القول غرورا هغه داسې کوي چې دوی ته خبره کوي ادو پاګه باندې عمل درآمد کوي نو دا چې کوم شیاطین الجن دي د پیریانو شیطانان دي دو مجادله د حق سره کوي مقابله د حق سره کوي ابطال د حق دو کوي خو لیکن په ذریعه د وسوسو سره کوي او دغه وسوسې غورځول په قلوب د انس کې دا ذریعه د هغو د مجادلې دپاره ده نو دې دي کې هم الله جل شانه یو د هغه مخکنی مجادلې دپاره منشي ته اشاره کوي چې د شیطان هغه وسوسه ده په قلوب د هغو کې او د دوی د مجادلې په مقابل کې الله جل شانه هم د حق نصرت کوي او د دین نصرت کوي او د هغو ابطال الله تعالی ختمي دا غو د پاره وعید دا غو د پاره وعید لري دا غو د پاره قبلونکو د پاره ادنه قبلونکو د پاره وعید د قبلونکو د پاره وعد دا په کې تم ذکر درو سره سزا د جزا کوم باغله ده خو د مجادلې د پیریانو د مجادلې د شیطانانو ذکر ده مخکې د مجادلې د حق په مقابل کې د دین په مقابل کې چې کوم مجادله انکار د دین نه و نو دا د کفارو د بشرو عدل کې دا د پیریانو د دغره د شیطانان دی فرمای عمر صلی الله من قبلک من رسول ولا نبی ستانه مخکې ما نه دی لیږلی یو رسول یا نبی من رسول نبی کې رسول نبی کې تفرقه باندې خو تاسو پوه شئ کتابونو کې دا ذکر د عام بعد الخاص که نه نبی عام نه د رسول نه نو مخکې ستانه مګر هغه بهر رسول تیر شیر یا نبی تیر شیر پاغه باندې دا قسم خیر راغلات الا اذا تمنى القى الشيطان في امنيتي فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله وياتي والله عليم حكيم فاياتون کې دي سوره حج کې دا د دې سلور آیات لري خګرا دي یو په کې دا آیات دې د دنیا تفاسیر شوی دي ګڼ شي تفاسیر شوی دي شاو الله سي موزح القران کې دا ویل دي چې دل کې تمنا په خپل معنی سره ده ارزو کول خیال کول فکر کول تمنی دا غته وي کنه سي ارزو کول او ترجمه دا کړی دا چې هر یو پیغمبر چې مخکې تیر شوی دی نو هغه د یو خبرې خیال تړلی دی یعنی مطلب خیال فکر دی یو خبرې کړی دی نو بیا چې هغه یو خیال کړی دی نو په هغې کې القا شیطانو هغې کې شیطان القا کړی دی فی امنیته د هغه په هغه خیال کې یعنی هغې کې شیطان څه اختلاط راوستی دی نو د هغه خیال غلط ثابت شوی دی دغه رنګې پتا باندې کدي سي حالات راشي دي سي مخکنو انبياو باندې دي سي راغلي سي اشكال نشته وکي د پیغمبر ته یو وحي راځي په وحي کې غلطي نه راځي هغه کې د شیطان سي القایې سو گنجائش نشته پکې یو د پیغمبر اجتهادات وي نو ډیر کړه ته پیغمبر اجتهادي مسلې سره خبر او کی هغه اجتهاد کې خطا شي هغه اجتهاد کې خطا شي نو دا د وحي غلطي نه ده دا د فکر او د اجتهاد خطایی ده نو ډیر کړه ته د سیجره په اجتهاد کې خطا شي دا غ اجتهاد د خطایی نسبت بیا شیطان ته چې شویرې ځکه چې هغه په دې خوشحالیږي دا لکه حضرت خضر علیه الصلاۃ والسلام د دغه غ نسبت سره راغلی وما انسانیه الا شیطان ان اذکره د یوسف علیه الصلاۃ والسلام چې موسی علیه السلام سره مرګره ا خبره یې رښه
چې لاړ لاړ رفتار یې کو هغه یا خو زما هېر شي وه خو په پلنکي ځای کې چې مونږ دمه کول هغه دی کې هغه مایر او چت شي او دریاب کې دنګل او زما نه شیطان هېر کړی وو نو شیطان هېر شي وو د ده نه لیکن شیطان یې نسبت ته ځکه وکړه چې په دې باندې شیطان خوشحالېږي نو دا مجازي غوني نسبت دی نو شیطان وغورځئ فی څه شی وغورځئ ګډوډي جوړه کړي فی امنیته د ده په هغه خیال تړلو کې نو د ده اجتهاد کې خطایی راشي نو بیا الله تعالی د ته تنبیه ورکړي مسئلہ بانی پی کی تاسو نو چاغه دغه شان ما شاول لسب لګولې تمنی خپل معنا باندې مقرر کړل او دا خبره چې کومه دا په اجتهاد د انبیایو باندې محمول کړل چې دسی مخ کې انبیایو کوم د شین اجتهاد کو پتا باندې دسی راځي نو حرج خو به کې نشته ا باز کوم تفسیر چې راځي ټول پر رد کړي دي نور محققین بلکې عام فسیرین پر رد کړي دي خو جلان بابا چراغه سراغه دسی ویلی دي چې یو ذلات پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د دې سورې نجم آیاتونه لستل والنجم اذا هوا ما ضل صاحبكم زا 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 بیا افرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى دې ته چې ورسید رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دا دې کې وي شیطان د رسول الله صلی الله علیه وسلم په جبه باندې دا جاری کړ چې تل دا مدح د دود بوتان وا تلك الغرانيق العلا وان شفاعتهن لترتجى دا غرانيق جمع د غرنوق تا غرنوق اصل کې هغه سپین او تور مرغان دی په دې دغه کې ییلې یو ته مونږ یو په دې دغه کې ګرځي ا دوی تشبیه دی خپل بوتانو دا غو سره وي د دې وجنه ور کوي چې هغه الوزی دوم دغه شان د الله تعالی دربار ته الوزی د دوی پر به شفاعت کوي نو تشبیه دا غو سره په دغه دنیا دور کوي وی دا د هغو بوتانو مدحنه صفات ته تلک الغرانیق العلا وان شفاعتهن لترتجى دا غو د شفاعت امید وی دا رسول الله صلی الله علیه وسلم په جواب باندې دای جاری کړ ا د رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی جبریل امین داغه او دې خبر کړ رسول الله صلی الله علیه وسلم زیات خفه شو چې خفه شو نو داغه رسول الله صلی الله علیه وسلم تسبیح پر دایته نازل شوی دی چې مار سن نام من قبل کې الا اذا تمنى القش دا تمنا په معنا د قرا اثر هغه خل عبد الله کې تمنا دې په معنا د قرا اثر خدا هغه چې کوم تفسیر کې هغه تفسیر ای چانه دې مختار کړي محققین ټول پاغو باندې رد کړل دغه قصه چې چا کړي د دوی نو دا اگر که بعض مفسرین را نقل کړي مولانا صاحب وایي مسله باندې پی تاسو بحقی قاضی عیاض محمد بن اسحاق شیب ابو منصور ماتوریدی وی دا اغو وی اغو پی دی بانی قول کرنی چرا بی سند بی سند واقع دا بی سند واقع دا او دا وی موضوع دا زنادقاو دا دی زندقانو اسی پدی دین کی دا خرابی دا پارا دا دغه کرلی دا بحقی تسری کرلی دا قاضی عیاض تسری کرلی دا محمد بن اسحاق شیخ ابو منصور ماتوریدی طول پی دی تسری کرلی چرا بی سند واقع دا دی دا پارا سند نشت اگر کاغی بنیم بعضی مفسرین و قول کرده دیں مسئلہ بانی پیگی تاسو اب یہ داؤں میلی دی چرده پر دیر و روایت سر ثابت شیرہ نو ضعیف روایت چی پر متعدد و طریقو سر مرویش بیاد رجید و حسن ترس نو قسی اصل شتا بی بنیا دا ندا لیکن دو جو واجب التاویل دا ہم خواہ تاویل بپا کی تکیے گی اور ظاہر پر ظاہر بنی یقینا ندا مرادا ظاہر پر ظاہر بنی پاتے ندا دغا قصہ کی غلطی دا چی پر ظاہر پری دی نو یو خو روایتن هم ټیک نه ده ځکه چې سندونه یې ټیک نه دي هغو بیا په یو یو رجل باندې بحث کړی دی چې دا حدیث په کمی ذریعه سره نقل شوی دی نو د هغې ضعف ثابت کړی دی نو محدثینو حضراتو من حیث سند مجروحه کړی دی چې سند ټیک نه دی او متکلمینو حضراتو من حیث درایت مجروحه کړی ده چې دا د پیغمبر د شان سره ملایمه نه ده پیغمبر په جواب باندې دا جاری شي وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى دا نه یې راغلی ولو تقول علينا بعض الاقاويل لاخذنا منه باليمين ثم دا کومنګ باندې دا دغه وکي مونږ ونه سو هلاک پیو کو نو څنګه دا رسول الله صلی الله علیه وسلم په دغه باندې رااله مسله باندې پیږي تاسو او مخ کې حتی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه خیالات چې کوم یغم الله تعالی بل طرف ته نبري دي ولو ترکن اليهم شيئا قليلا هغه مخ کې آیات کې دغه په پنځم پاره کې چراغل ایزل ازقناک ضعف کتل لغونی مایل شی اغه طرف ته مایل شی ترکن الیهم شیئا قلیلا ایزل ازقناک ضعف الحیات و ضعف الممات کل لغونی رکون نکړی مایل نو ما وته زبردست سزا د دنیا دچند دچند سوا مل در دا خو د دنیا وعیدات راغلی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کوم دین اغا ينطق عن الهوى قل ما ابدله من تلقاء نفسي د دنیا نصوص پر دی باندې راغلی دی او ان هو الا وحي يوحى لم تقول علينا بعض القائل دي طول ايات الندى ثابتي کی رسول الله صلی الله علیه وسلم په جواب باندې مدح مشرک بوتان یقینا ناراضی
چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په جو مبارک باندې د مشرکین او د بوتانو مت حراله نو ولو تقول علينا بعض الاقابيل کې داخل نشه مسله باندې پیږي او هغه طرف ته مایل نشه دو دا خبره چې چا کړی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په جو باندې دا جاری شو او بیا خوشحاله شو مشرکان خوشحاله شو چې خشو د زمونږ د بوتانو مت حا وکړه بیا سره مصالحت وکړو ټول په رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دی کې سجده رانه ټول په سجده باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې پریوات الله تعالی ته مصالحت یې وکړو وی دا واقع چې چا ذکر کړی دی د آیات په غوږ محمود کړی دی دا بالکل ټیک نه ده د آیات تفسیر په غوږ نه دی موکو خدای یاد ساته نو هغه تفسیر کې خو تمنا په معنا د قرأ سره دی او قرأت ته تمنا ځکه وي چې هر قاری چې قرأت کوي دې مخکې د هغه افکار د هغه جملو فکر کوي هغې ته ګوري نو دې ذکر کوي نو تمنا په معنا د قرأ سره دی وی لیکن معنا د آیت هغه شان نه ده لکه جلال بابا چې بیان کړی ده مسله باندې پوهېږي تاسو معنا د آیت دوی دي سرا دا مولانا شیخ علی صاحب کی د ابتداء حاصل بیانین هغه د غشن بیانې چې استانه مخ کې دي رسول نبی نه تیر شه مگر الا اذا تمنا چې کله بدل است احکام الهیه په خلق باندې هغه ته به بیان ول تمنا معنا د قرأ اثر دي چې کله به د بیان ول او کله به لسل احکام الهیه په خلق باندې نو القى الشیطان غرزول به شیطان وسوسیخ پلی په قلوب د مخاطبینو کې په قلوب د سامعینو کې بس کہ فی امنیتی پا قرأت پا اسناد قرأت داغ رسول کی اگر رسول بچ قرأت تا احکام کو نہ پا اسناد قرأت کی داغ پرون کی بشکوک و شبہات شیطان او وسوسی بغردولے چدی کی دا شبہ دا پدی کی دا شبہ دا پدی کی دا شبہ مسئلہ بانی پی کی تاسو داوا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بانی ہم دیسرا غل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احکام بیانول نہ پا اسناد تلاوت کی پا قلوب دو کفار کو شیطان او وسوسی بغردولے او بیا با دغه بیا کا پر رسول الله صنم باندې اعتراض نه کول چې دا څنګه چلو شو مخکې دا نو تیر شي انکم وما تعبدون من دون الله حسب جهنم د سری کنه انکم وما تعبدون من دون الله حسب جهنم تاسو خاش خشاک جهنم دی نو په دې باندې هغه انو زبعی دا اعتراض نه کوم چې الهاتنا خیر ام هو د موږ د الها غوړه دي کنه حضرت عیسی علیه السلام غوړه دي نو چې حضرت عیسی علیه السلام جهنم ته جدا دي لاړ شي وګوره دا اوس شوبه په دغه کې راغله یا مسل الله صلی الله علیه وسلم خوب لیدلی چې را زبه دغه ته ځم دا موږ کعبه شریفی کې حج کړ دا عمره مو کړې ده په اطمینان سره نو الله کې خدا خود رسول الله صلی الله علیه وسلم د فکر د خطای مثال خودلې او دغه شانتي کلمه منه د حضرت عیسی علیه السلام په باره کې چراغلی او کلمه روح منه او روح منه د جزیه ثابتې د حضرت عیسی علیه السلام ابن عیسی زکه من تبعیزیه لري روح دا یو روح ده منه بعد لري دا الله تعالی نه لکه ولد چې بعضی وي د والد نه ندی آیت نه هغه ما وی چې دا آیت ته کنه صراحن په دغه د حضرت عیسی علیه السلام په بچوالی باندې دلالت کوي او دا آیتونه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بولست نو شیطان به په قلوب د سامعینو کې وسوسه او غرزولا اعتراض به ورځاو چې په دې ځبه نه دسی اعتراض والیږي فین قیلا داسې اعتراض والیږي داسې والیږي داسې والیږي نو په اسناد تلاوت کې با هغه بلګل شکوک او شبهات په وسوسې به غرضوري په قلوب د سامعینو کې دا هر پیغمبر باندې دا شوی دا هر پیغمبر باندې دا شوی رسول الله صنم باندې هم شوی دا چې مشرکین به د دنیا سوالونو جوابونه کول نو یو پیغمبر د سینې تیر شوی الا اذا تمنا مگر چغول سری احکام د الله تعالی په خلق باندې الق شیطان غردول د شیطان وسسیخ پله نو فی امنیتی په اسناد تلاوت تاغه کې پچای کی په قلوب د سامعین کې او هغه به تور اعتراض چې په دې باندې دا اعتراض واری دیږي دا اعتراض واری دیږي در سره پاره به دا د دې لپاره چې هغه احکام الهی او ابطال کړي دا هغه محور او هغه ختم کړي دا هغه مجادله انکار عن الحق خلق آماده کې په انکار عن الحق باندې مسئلہ بانی پیگی تاسو جدید پارا نبیہ با اللہ تعالیٰ دا آغی مقابلہ دا اوکرا فینسخ اللہ ما یلقی الشیطان پس محوب که اللہ تعالیٰ حقا چی شیطان بغر زولے دا آغا وسوسو خفلن پا قلوب دا چاکی دا آغا سامعینو کی آغا اللہ تعالیٰ با آغا محوب که نسخ پی که زائل بیکر سنگا با قیدہ قطعی ادلہ قطعی جواب بیرا ولے گر جو اللہ کی اللہ تعالیٰ جواب را لے گلے دے چی ان اللذین سبقت لهم من الحسنہ اولائک عنہا مبعدون دا آغا جواب شوئے دے جس نور دینو کی دو کفار و سوالون پار اللہ تعالیٰ جواب کرے دے خبر بانی پوئی گئے نو دا حقی متعلق اللہ تعالیٰ با بیچی چلو کو فینسخ اللہ زائل بکا محبا بکا اللہ تعالیٰ ماملقی شیطان آغا وساویس چی شیطان با غرزولی پا قلوب دا سامینو کیو پس سر بے زائل کری دا محبا بے کری پا بیانا ولو دا ادلہ و دا اجویبا و قطعی و سرا جوابون بے وکران او دلہ بے قائم کا دا حقو دا وسوسی بنیاد بے وکران
او بیا ثم يحكم الله آیاتی بیا الله تعالی مضبوط اول آیاتون خپل یعنی فزیات والی مزګه چې اعتراض راشي بیا د فشي هغه شیخ مضبوط شي نو هغه مایل که شیطان به لری که او بیا به مضبوط که ثم يحكم بیا به مضبوط اول الله تعالی آیاتی آیاتون خپل پس سره په سبب د دفع کول د اعتراض سره هغه به مضبوط که اسی به مضبوط و لیکن هغه سرسری سوال به هغه الله تعالی دفع کړ دغه جواب به وکړ والله علیم حکیم الله تعالی علیم او حکیم دی نو الله تعالی دا خپل حکمتونو په تقاضا باندې اپویږي دا حکمتونو په تقاضا باندې داسې مقام معترض ته ورکی شو اغلا وخت ورکی الله تعالی په علیم دی او د حکمتونو په تقاضا باندې دا الله تعالی په علم کې شته چې دا به دا سوال کیدا به کیدا به کیدا به کی او د حکمتونو په تقاضا باندې دا اعتراض مقام پری دی چې بیا در هغې نه ښه جواب ورکړي خبره باندې پوهېږي تاسو په دې کې غږېدل نه دي په کار ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاس اصل کې دسی ددا ليجعل د داعي مقدر د پاره دلیل دی چې وفعلنا ذلك دا کار مونږ وکړو څه کار وکړو کار دا وکړو یا وفعل ذلك دا کار وشو څه شیطانان لګي وسوسه غرضي په قلوب د مکلفینو کې په قلوب د کفارو کې چې هغه ذریعه د مجادلې او د اعتراض او د معارضې وي د پیغمبر سره هغه ذریعه د وګرځئ لپاره د باطلولو د حق دا کار او بیا الله تعالی د هغې په مقابل کې جواب ورکوي پیغمبر ته او دلیل قطعي نازلوي چې د هغو هغه شعوبې پرې دفع شي نو یو د شیطان القا ده یو د الله تعالی محوه کول د دغه شعوبو دي او محوه کول د دغه وساویسو دي په نازلولو په بیانولو د عدله او د واجبو سره نو دا فعل چې یو فعل د القا د شیطان دی یو فعل د نسخ د الله تعالی دی دا دغه فعل چې دواړو لره متناول دی دا کار الله تعالی ولی کوي وفعلنا ذلک لیجعل ما یلقی الشیطان دا د القا د شیطان دپاره علت دی او ولیعلم الذین دا د ینسخ الله دپاره علت دی چې الله تعالی د القا نه بعد دا نسخ چې کوي محوه کوي چې د هغو وسایس دار دی دپاره نو شیطان وسوسه غورځی ولی لیجعل چې وګرځي الله تعالی ما یلقي الشیطان هغه چې شیطان غورځي وسوسه په قلوب د سامعینو کې دا وګرځي الله تعالی فتنه ذریعه د امتحان للذین دعا خلق د پاره فی قلوبهم مرض چې په دوی کې مرض وي د نفاق او د کفر او دعا خلق د پاره چې والقاسیه قلوبهم فتنه وګرځي للذین او للقاسیه دعا خلق د پاره چې زړونه په کفر باندې کلک وي زړونه نرموي قاسیه قلوبهم چې کلک په قلوب دي په کفر باندې چې زړونه سخت وي نرمیږي نه حق ته نه نوزي نو د هغو دپاره دا ذریعه د ازمایش وګرځئ چې څنګه ده چې آیا دا شیطان د وسوسه د هغې نه مقابل خو قطعي جواب الله تعالی وکړي قطعي دلیل قائم کړي چې آیا چې د اوس هغه قطعي دلیل ته ګوري هغه کنه د پخپلې وسوسه باندې قائم او دائم پاتې کیږي دا د هغو دپاره ازمایش امتحان وګرځي او بیا چې الله تعالی نسخ کی محو کی ما یلقی الشیطان څنګه محو کی یعنی مطلب دا دی چې داغه ادله او عجیبه قطعی نازل کی نو د شیطان هغه وسوسه خو ختم شي د دود قلوب نه خو اسه هغه شوبه ختم شي هغه زکه دا خو د دود پر آزمایش دی خو دغه شوبه الله تعالی زکه ختمی او دا نسخ الله تعالی زکه راولی و ان الظالمین لفی شقاق بشکه ظالمان یعنی کم چې دغه کی دا خلاف ورزی د احکام دوه په خلاف لري کی د حق نه دو خود دی وجن قاسیت قلوبهم یا پزونو کی شک تردد راځي ولیعلم الذين اغمقتن ليجعل بني ما توفتي فعلنا ذلك ليجعل وليعلم دا کار الله تعالی موږ زکه وکړو چې د شیطان هغه وسوسه د خلقو د پاره ذریعه د امتحان او د ازمایش جوړه شو او بیا چې موږ جواب وکړو نو هغه جواب څه چلو شي ولیعلم الذين اوتوا العلم چې کوم خلق ته صحیح فهم ورکړی شوی دی یا علم د تورات او قران ته ورکړی شوی دی یا چاته صحیح فهم چې هغه یقین راولي په دې خبره چې انه الحق من ربک دا چې دا پیغمبر چې کوم للی دا ما تمنا دا ما قرأ النبی دا ما قرأ النبی دا سره حق دې د جانب درپسانه دی نو فیؤمنو به دو ایمان راولي پاره باندې یعنی پاره ایمان باندې قائم ووسی اپاره من د دو مضبوط شي فتخبت له قلوبهم پس منقاد شي د دغه لپاره د دې ما تمنا د لپاره د ما تمنا د لپاره د عمل کول د لپاره ما تمنا باندې قلوبهم قلوب د دې یعنی دا پدې کې فائدہ دارا شي چې کوم خلق ته خدای صحیح فهم ورکړي نو دا هغه یقین پدې باندې راشي را مر رب کړي د خدای له طرف څخه چې هغه شوبه ختم شي ان فلمري خبره ښکار شي نددو ایمان کیوں زیاد راشی او عمل تو منقاد شی فتخبت له
پس منقاد شي عاجزي کی لپاره د عمل کولو په دغه ما تمنا باندې قلوبهم قلوب دي زړونه د زړه د اخلاص عاجزي دو قبول کی او داغه د عمل کولو لپاره دو آماده شي اخبات ویل کی خوشو ته عاجزي کولو تا نو عاجز شي لهو دغه ما تمنا د لپاره زړونه دي یعنی داغه د عمل کولو لپاره زړونه آماده شي نو چې زړه آماده شو جواری هم سره خود به خود راضی بیا نو دا فیؤمنو به په سبب د غنوري هدایت سره د ایمان مضبوط شي او عمل کولو لپاره تیار شي دا الله تعالی هغه وساوس جوابونه چراولیږي ا جوابونه چراولیږي دلایل قائم کی قطعی او د شیطان هغه وسوسه هغه اعتراضونه ختم کی نو هغه کی فائدہ دار شي چې ولی علم الذین کم خلقته چې علم ورکړي شي علم صحیحا نو دا غو یقین راشي په دې باندې چې انه الحق من ربک دا ما تمنا د پیغمبر د هر یو د نبی او د رسول دا حق دی جانب بدر افسانه فیؤمنو به ایمان راوړي ان پاغه ایمان کی زیاتوالی راشي ما پاغه ایمان باندې دو مضبوط شي خه مضبوط شي پی ایمان خو مخ کرا وړي خدل کې دی ایمانو نه دای چې دو مستحکم شي پاغه ایمان باندې او بیا چې چلو شي فتخبت له قلوبهم بیا آماده شي او عاجز شي او منقاد شي له د دغه ما تمنا د پاره یعنی داغه د عمل کول د پاره قلوبهم قلوب دریم کوم خلقو د الذين اوتوا العلم وان الله خبر باندې پوه شو جی وان الله لهادي الذين امنوا الى صراط الله تعالى رحم مې کوم کړي مؤمنان ته غلار برابر تک او هر چیرې د مؤمنان خدا کاری او الله تعالی ته هدایت کې غنوري هدایت الله تعالی دو په قلوب کې اچي هر چیرې کافران داغو څه کاری ولا يزال الذين كفروا هم شي ودا کافران فی میریت منو په شک کې راغینا دغه کم د شیطان دا وساوس شي دا د روح زړه نوزي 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 دا همیشه په دې شک کې د کم وخت پورې دا اگر کہ اللہ تعالیٰ دا حقی ازالہ او کی جوابو نراو لی گئی لیکن درو شک دزلنا نوزی ہم اشار پا رہی دا کم وقت پوری دا شک دارے بھی حتی تا تیو مساعت و بغتتن شنا گہانا قیامت دو تراشی نا گہانا قیامت پر قائم شی یہ مطلب ہے قیامت پوری دو انتظار کے چمنگ بیا منو بے خو آغا وقت بے منو چی قیامت قائم شی قیامت خو بیا دا منلو وقت ننے نا قیامت خو بیا دا منلو وقت ننے نا دو دا کافران خلق چی کم دے نو سوی همیشه وی پریب کې فیمیریت په شک من هو دینه د دې ما تمنا نه د دې ما تمنا د چکم احکام الهی دی پیغمبر لستری نو دا همیشه د دورې دی د غریب د وجنا دو په ابطال حق په ابطال احکام الهی کې دي سدي د کوم وخت پر حتا تا ته هم سات چې دو ته قیامت راشي وخت ته نه غانا وي ته مزاب یو مینا کې بیا راشي حدود خدای رسوا کې هو اذا تطلع علی ما یاتنا بینات تعرف فی وجوه الذین کفروا المنکر دے کفار دا کفار دے دا اہل حق سر عناد دے ادو دم رز بردست گم رہی دا ددو دلال اور دا اہل حق سر دا عناد وہ دمر غلو لپدیو کی دمر زیاتے دمر زبردست ہجرت کرے یعنی صرف دین پہ خاطر بنا وہ ہجرت کرے ثم قتلوا شیدان کرے او ماتو یا پخل مرگ بنے مڑشی لے رقنہم اللہ رزقا حسنا خدای پاک کوله په جنت کې عمده رزق ورکړي کوله چې د جنت میوه دیدار د الله او د جنت څه ناز او نعمت خوشالي او الله تعالی خیر الرازقین دی الله تعالی رزق چور کې بیا د الله تعالی عجیب رزق دی خیر الرازقین رازقین په شکل کې په ډیر دی کنه لکه کور مشر باندې رازق دی یعنی مطلب دی چې د رزق دغره دا ظاهر کې او لیکن حقیقتا رزق ورکون کې الله تعالی دی نو خیر الرازقین دی رازقین څه دی نه دا هغه په معنا د رازق سره دی خو چې رزق دا اهل عیال په سړي لازم دی فلان کې رزق په سړي لازم دی نه نفق ظاهر کې هغه رازق دی خو حقیقتا موجی الله تعالی دی نو الله تعالی خیر الرازقین دی بهتر او د ټولو نه خو رزق ورکون کې لا يدخلنهم مدخلا دغه کسان چې شیدان شوی دي یو فات شوی دي د خدای په دین کې روح هجرت کړي دي د الله په لار کې د الله تعالی د دین لپاره روح خپل وطن نه پریږي نو الله تعالی مو طریقه ورکړي او دا سیزه ته به داخل کی يردونه چې دو بډیر خوخی هغه لاره دغه مدخل بخوخی ډیر د خوخول زیری جنات خو هغه کړه بنگلی او زین خو خوخول دي وان الله العلیم الحلیم الله تعالی بے شکا شدہاری خبری پا حکمت پا مصلحت پانی پوگی علیم نے پا مصالح و پا فوائد و دہر شبانی نو چی سوک ظلم کئی نو اللہ تا معلوم دے داغا او یو سڑے دے باوجود دینے چی پاغبانی ظلم شو ظاہر کی ناکام شو
باوجود داغن چاغه باندې ظلم شو خدای پاک سره فی الحال مدد نہ کرو ظاہر کہ ناکام ہوں شا جی کہ مجھے دنیا مصلحت میں اللہ تعالیٰ تعالیٰ نے جی ادا دا ناکام شکر نہ دے اگر کہ ظاہر کے دے لیکن اللہ تعالیٰ حلیم دے بردبار دے نو دشمنان تا فوراً سزا نہ ہو خوت معلوم دے چرا حرامیان دے خورت معلوم دے چرا رزولان دے خی قدرتی پشتے چی دا سکی چی سم بے کی دلہ لیکن چونکہ چے صفت خود حلیم دے دی وجہ نے فوراً اخفل دشمن نسیزنا فوراً نسینا نو دا مظلوم سر فوراً کہ نصرت نشی او سوخ ہو لگی وہ لگی دار دی وجہ دار چے اللہ تعالی حلیم دے نو ان اللہ لعلیم اللہ تعالی دا ہر شی اور دا ہر خبر پہ حکمت کو فائدے مانی کوئی او حلیم دے آدھا و لرزر دغن اور کے سرگوشی نے اور کے بلکہ اگو تو مقور کے دوست کے دے ہی کہ توبت آئیب شی ذالک الامر ذالک قد فهمتم ذالک قد سمعتم دا یو خبره وچ تاسو واوریدات خو یو خبره بنه ده ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغیا چا چې بدله باغستا په مثل هغه چې د سره کم تکلیف د رسول شو دا غي په اندازه باندې د بدله واغستا او بیا د هغه نور ثم بغیا علی بیا په دمن زیاتې وشو نو د سره به هم الله تعالی امداد کوي مضبوط لا ينصرنه الله نو ني تاکید ثقيله اخر کې راغله ده اول کلام کې تاکید راغله ضرور ضرور به خدای سره امداد کوي ان الله العفو الله تعالی کثیر العفو غفور کثیر المغفرت دیت. نو بعضی سره چې چانه بدلو اخلي یو سره دې تابن ظلم کوي تولې کې ظلم نه روسو داغه نه بدلو اخلي مستاب خیال کې خدای چې ما ټیک ټیک بدلو اخلي ما زیات نه دی کړی لیکن کیدای شي که زیات دی خراب نه داسې د قایق باندې الله تعالی دارو گیر نه کوي دومره ته چې چا د باندې ظلم وکړو نو مساوی مساوی بند راغلی ته به زیات نه کوي ته به ځان ظالم نه جوړې دی مسلم لیکن دا مماثلت کامل خود انسان په قبضه کې نه دی موږ په اختیار کې نه دی نو که په دې کې لږ زیات راغلی نو الله تعالی ویل عفو غفور دا مخکې د مظلومانو خو وعده د نصرت وه لیکن هغه هغه مظلومانو چې ابتداء په ظلم کېده آیا ہم سڑے تھے سیرے شدے دا خپل ظلم بدلا واخ لی لیکن دا بدلی دا آغا سونا بعد بیا پدا مانی بیا ظلم بشی نو دا دا آغا ظلم مخ کی دا وعدد نفسد پا مظلمان دا پار راغلے وقا والذین کم خلق سی مہاجرین دی نو اللہ تعالیٰ وی چکرے پا خام خواب دوسرا دا امداد کو پزی من دا سکے پزی من دا جہاد کی عمر بل جہاد کی نتا خو خپل بدلا واغا سا تبیت تنڈا کر لیکن بیا دا بانی غطا دا دا یو دا اول طرف نا دا سرے دس مظلوم امداد مخ کی ذکر شو او دا چې بدلی او سونه بعد بیا تا باندې ظلم کیږي نه بیا دا غي وادي ذکر دل کې داري و ان الله العفو غفور اوس دا مسله دی دا روسو مضمون وګد مضمون دی او آسان دی الله تعالی دا مؤمنانو دا غلبي ذکر پدې مخزینو کې او اگر کوئی دا کم دي لیکن الله تعالی قوي عزيز مطلب دا غو امداد بو سره کې غلبو بو سره ور کوي تا او دا غرنګي د کفارو د مغلوب بیا ذکر یو کو لکه دا داسې کوم راله مخکوم تیر شي دا دغه کې دا ظلمو ټکي کې راغلی که نه اذن للذین یقاتلون بانهم ظلموا ان الله یدافع عن الذین آمنوا ان الله لا یحب کل خوان کفور دغه ولینصرن الله من ینصره ان الله لقوی عزیز دې کوم دغه لینصرو راغلی مخکوم دغه راغلی دی پته لګي چې الله تعالی د اهل حق سره امداد کوي او دا پتہ لگی چې الله تعالی د ظالمانو سر کو بھی ورکه هغه مغلوب کوي لیکن دا وخت چې کوم مهاجرین مظلومین وو ظلم پیښ شوی نو هغه عدد لحاظ رکو هم ډیر کم او د اسباب د جنگ سره او د غسره هم ډیر کم ځکه هغه سره داسې خاص تهیوم او افراد هم کم ډیر کم من حیث العدد و من حیث العداد عداد تیاری ته وي نہ د جنگ اسلحہ یا سشو سروم کمو او افراد هم کمو و دا خبر د چل تعالی بدو سنگ غالب کی دا دیو دا غلبا او دا کفار سر د ډیر والد افراد نہ سر د ډیر والد صاحب سامان نہ نو دا کفار مغلوبیا او د مسلمان غالبیا خبر ظاہر کوم سبا دا تک چل کدا کوم راوس جازو نہ دیو سر بمباری م کوي او دا چلوم کوي او دا چلوم کوي او دو سر خسن فراشم کو پونه جي سوټي موټي دي قدر تاول نه پوي دي نو دا کی دي شي چرتا دا خبر وای مشکل غنی وا بل دیم مسله دا وا چې دي کفار ته بچ دا شان خبره وکړې شولا وای جهالات کفار
پدیس زین کی پخپل معبودین باندې به ناز کو چې زمنګ خوم سشته کنه زمنګ خوم سشته لات شته منات شته عزا شته فلان کېشته فلان کېشته نو بیا به دا خیال کو چې کمون ګډ ور شو چرته دا دا مسلسل ساتلی دو بر سر امداد کوي کنه نو دو توهم د ناصر والی د خپل معبودین کو چې زمنګ معبودین به زمنګ ناصر شي پدغه شان شخصاتو کې چې په کار رانه شي او دا خبره لګه مستبعده یو قسم معلومی ده چې کفار ته به الله تعالی مغلوبتیا ورکړي او مسلمانان سره د کموالي د شمار او د اسامه دغه نه دا به غالب شي د دې دوه خبرو دپاره دا آیتونه پورته چلیدلی دي نو اول الله جل شانو خپل قدرت کامل ښکاره کوي چې عجبه خلق دی زما قدرت ته نه وګوري دا وګوره زما د قدرت دلیل ته وپسې دې ته وګوره وپسې دا څو دلایل الله تعالی د خپل قدرت ښکاره کوي هیڅ اشکال نشته دارومدار په کموالی په زیاتوالی د کسانو نه دی دارومدار په ډیروالی او په زیاتو کموالی د اسباب او د سامان باندې نه دی دارومدار د الله په قدرت باندې دی الله تعالی کله او والی لو کسانو لکم من فئات قلیله غلبت فئات کثیره باذن الله دارومدار په دې باندې دی او چونکه چې دا الله تعالی د قدرت عالمی او دلایل الله تعالی بیان قدام دلایل د توحید هم دی نو پدې پسې روستو الله تعالی د خپل توحید ذکر کړي او د دې مشرکین او د مذمت او د شرک مذمت کې د دې بلاګان او عجز کامله بیان دي چې دا خو دسي عاجزان دي چې دا خو د پیسې هم نه دي سری پیسې هم هله کدا خو یو مچ نشي پیدا کول نه که مچ نه څه تختې دوه خو ځان دا غي نه نشي خلاصونه نو څه خیال لري چې دوه بده چا امدادو کې دا توهم غلط دی او دا بل استبعاد غلط دی نو اول الله تعالی د خپل قدرت دلایل بیانې ادا د قدرت دلایل په حقیقت کې د الله تعالی د توحید دلایل دي نو بیا ورسره مسله د توحید او د زم د شرک او د زم د مشرکین بحث دی دا ډېر حد پورې ورته نه مسله د رسالت پورې دا مضمون تیر شوی دی مسله باندې پوهیږي تاسو مضمون پورته دا شان لګېدل فرمای ذالک دا غلبه د مؤمنانو چې مؤمنان ته غلبه او دا د کفارو د مغلوبیت دا په سبب د دې سره دی امداد کول د مؤمنانو سره دوله غلبه ورکول دا په سبب د دې سره دی دا الله تعالی قدرت کامله دی ان الله یولج اللیل فی النهار داخلي الله تعالی شپې لره پروز کی یعنی کم زینو معنی چې شپې هغه د غره غلی نو هغه اجزا پروز کی الله تعالی داخل کی او هغه چې کم وخت ورځ زیات شي او یولج النهار فی اللیل داخلي الله تعالی ورځ لره پشپا کی یعنی کم فضا چای باندې روزوا نو بیا کله کله چې شپې غټی شي هغه باندې شپه کې داخل شي هغه ورځ مې هیڅ ورځ نه داخليږي پشپا کې خو دا کم فضا باندې چې ورځ وي نو دغه هغه ورځ هغه حصا شپې ته ټیلو نشپه غټه کی نو بیا چې کله کله ورځ غټه کی نو د شپې هغه اجزا دي ورځ ته یې کی نو ورځ نه نه پکې تراشه دا مسله باندې کوي نو الله تعالی یولج اللیل فی النهار یولج النهار فان الله سمیع بصیر الله تعالی اوریدونکې دا اقوال او بصیر دے د خلق په افعال باندې لیدونکې نه د کفار ظالمیت قولی او د کفار ظالمیت فعلی فعلی یعنی او قولی اورید الله تعالی ته معلوم دی د مؤمنانو مظلومیت قولی د مؤمنانو مظلومیت فعلی اینی اوس هر کله چې اینی قدرت شته او عاده کړی دا خامخابک او بل وجدار ذالک بان الله والحق الله تعالی موجودی کامل دی وجود کی ذات الله تعالی اصل هستی را کامل هستی را الله کامل دی وجود کی او انما یدعون من دونه او کم اشیاء چې دوی بلی دا الله تعالی نما سیوا دا هو الباطل اغا باطلی یعنی بالکل فانی حالک تی پواقع کے او کسی شئی نشتا دا طول ممکنات حالکت ذات باطلت الحقیقت تی نو کمال اللہ پاک پہستے کی دا اللہ ذات تی بس سکچ واجب الوجود دے ادا نو خو امور ممکن دے بیاد دو دا معبودین دا خود سری پیسی ام ندیس کاروں میں شکولے دا باطل کمزوری ضعیف تی ناتوان دی او ان الله هو العلی الکبیر الله تعالی شان لوی دی کبیر دی علی په اعتبار د صفات سره دی کبیر په اعتبار د ذات سره دی علی الکبیر دی د دې مجموعه د وجنه چې ذات الله تعالی ذاتی کامل دی ادا غنور اشیاء خو ضعیف دي کمزوري دي ناتوان دي او د الله تعالی عجیب قدرت دار دی چې دې انقلاب راولي چې کم اجزا د فضا شپه کې داخلي هغه ورځ کې داخل کې رزق ده کې اچې درو دي کین نو چې دغه انقلاب را وسی انشاء الله تعالی دا انقلاب را وسی چې هغه مغلوب غالب وګرځي او غالب مغلوب وګرځي دي کی کوم اشکال لري
دغه انقلاب الله تعالی راوستي شي دام راوستي شي په خبره پوي تاسو الله جل شانه دې مجاهدين مسلمانانو ته بیا فتح نصیب وکړي له الم تر ان الله انزل من السماء ماء دا اوس پورته د الله تعالی د قدرت دلایل خو هم دي لیکن د الله تعالی د نعمتونو بیان هم دي د الله تعالی د قدرت او د عظمت او د نعمت بیان دي بیا هم د نعمتونو بیان دي او د دې سره سره د الله تعالی د توحید ذکر په کې ته هم دي ځکه دا ټول الله تعالی د قدرت دا دلایل د توحید د الله تعالی داسې قادر مطلق بل څوک نشته نه چې دای قدرت ته نو لایق عبادت فقط هغه بل څوک نشته دا علم ترے تنو گوری ان اللہ انزل من السماء ماء اللہ تعالی دا اسمان نو برا کو ذکر نازل کڑی یہ نازل کی اللہ تعالی رو وری دا اسمان ماء نو باران فتوس بھی الارض بعد دین چیز مکہ بالکل نغب دا وچ او بیکار بھی شرخ کاری گی بدخ کاری گی او چی باران دا کس کی اللہ تعالی رو وری دا اسمان نا نو اگر زی فتوس بھی الارض اگر زی مکہ مخضر تنشنا دا اسمکہ شنا شی فتصبح الارض یعنی اوگر جسمک مغضره شنا بیا خستخ کاری مکه بیکاری وجه بیکاری ابیا چلا گئے پر ازر غون شی بیا خستش دا الله دې چې دا ازمکا شړ ازمکا وچ ازمکا اغش نه کوي نو پدیم قدرت شی چې دوله بیا خدای په غلبه دي مسلمانان لور کی ان الله لطیف خبیر الله تعالی مهربان دی او خبیر دی په احوال او خلقو نو د دې وجه چې خبردار هم دی د بنده ضرورتونو ته هم معلوم دي حاجتونو ته هم معلوم دي او مهربان هم دي د دې وجه د خپل مهرباني په بنیا سره د الله تعالی کار د مسلمانانو کارونه سمې الله تعالی له ما فی السماوات و ما فی الارض الله تعالی په ملکیت کې پاس مونږ مکه کې چې سجی و ان الله علی هو الغنی الحمید الله تعالی پروا دی محتاج نه دی چاته د تعریف لایق دی محمود دی د تعریفون لایق دی واقع کې د تعریفون لایق دی کم بے انتہا نعمتوں اخبر بندگانو پانی کئی او سم نعمتوں نہ کئی داغی پہ عوض کسا اخلی ہم نا داغی پہ عوض کسا اخلی ہم نا اگر دول اللہ استغفر پارا ما فی الارض ہا چھو پزمکہ کری پزمکہ کی چسری اللہ تعالیٰ زمان دا فیدی دا پارا پیدے سخر لکم استغفر فیدی دا پارا مقرر کری ما فی الارض اگر چھو پزمکہ کری پزمکہ کی چسا اشہد اللہ تعالیٰ زمان دا فیدی دا پارا دی مقرر کری دی مسخر کری دی زمان دا فیدی دا پارا مقرر کری دی خاور دا که گٹی دی که بوٹی دی که جغری دا چینی دی که میوی دی که یاگانی دی زمانگا فیدہ رو پکیتا هو اللذی خلق لکم ما فی ارض جمیع نو اللہ تعالیٰ ها غزات تی مسخر کری دی دی فیدی خی گردولی ساس رو پار ما فی الارض والا پس مکہ کی چیسا شد دا غرنگی گردولی دی اللہ تعالیٰ سخر لکم اللہ تعالیٰ ساس رو پار مسخر کر لی ما فی الارض او دا غرنگی مسخر کری دی فیدی خی گردولی سا والفلک بیڑی پا دریار کی کنه یلکا یو سیر وسمن ته دا په سر باندې کېره دا وو کته به ویخت زی وسمن یو سیر وسمن نه یو چټا ته په دې وو په سر کېره غو وو په سر باندې کېږي کته ویخت او په دې به وګری بحری جاسون کې پمنون باندې وسمن دا الله تعالی نه غر کین حالان کې چدا هو دومره زیاته وسمن چې په خپل د رجا دا وسمن څومره دا چې دا بحری جاسې په سر غړي دا میړی دا کله او بیا هغه کې بیا د دنیا سامان ډکې د خلکو نوم ډکې د سامان د تجارت نوم ډکې هر څه لیکن دا الله جل شانو زموږ د فیدی د پاره دی دریا په راه حکم کړی چې وړې ونه غټه یعنی اس یو شی په دریا کې تکې نه کته کته یو خلانه دی دا د الله تعالی شان چې زموږ د فیدی د پاره دا مقرر کړل سخر مسخر کړی د ساسو د فیدی د پاره ما فی الارض یعنی د نفس شی ګرځول نه پاس پزمک کې چې ساسو د ساسو منفعت ته پاره ګرځول نه او دا غرنګ ول فلک سخر لكم الفلک تجري في البحر بامر دخله په حکم من غیر اختیار کې په دریا او الله غزاته و انس کو سما من کړي اسمان تقال او سی واقع چې په مکه باندې بيد سمي او درول له پس مکه ور اپتاوي کنه الا باذن مگر الله تعالی ته حکم کې به هم خبر داوي ان الله بالناس لرؤوف الرحيم فورا چې نه راته وي راته وي به خورارته وي به فورا چې نه راته وي کنه جي دا د الله تعالی د مهرباني وجره الله تعالی په خپل باندې شفقت والے رأفت شدت الرحمت توئی رؤوف و رحیم دے بے انتہا زیاد مہربان دے مہربان دے او اللہ قادر مطلق ہے الذی احیاکم ثم تاسل جنجکڑ پہ ابتدا کی ثم یمیتکم بیا بتا سمڑ کئی عند انتہا اجالکم ثم یحییکم قیامت کی ان الانسان لکفور ددی نعمتون سرسرا انسان ددی ناشکر دے ددی پکار خدا دا ددی نعمت تقاضا خدا دا چې سره دې شکر وباسي پس سره په څه شکل کې شکر وباسي چې توحید اختیار کړي اطاعت فرمان برداري اختیار کړي
لیکن داغی باوجود مشرکین دا اللہ تعالی اطاعت سے بلکہ اغات دا اللہ تعالی دا توحید نوم کر لی ندا سینا لائق خلق شتے بکی لکل امت جعلنا من سکنهم ناسکو فلا ينازعنک فی الامر وادع الی ربک انک لعلی هدى مستقیم دری مولانا شفیع تانی رحمۃ اللہ علیہ شانتی لگولے او بعض مفسرین بل ترجمہ کرے دا مولانا وی چے اجزاء سورت دا صورت چې د ډیر حد نه پیستا د ابتدا نه خو د قیامت مسله چړېدله او د ډیر حد نه پیستا په دې کې د کفارو د جدال ذکر دی دا غو د مجادلې مجادله قولی راځي مجادله فعلی راځي کله شیاطین الجنس مجادله الله تعالی ذکر کوي کله د شیاطین الجن مجادله ذکر کوي یعنی د ابطال حق پر چې کم کار کوي یا کم اقوال کوي دا هغې ذکر او د هغې د ابطال بیان د دې دغه یو خاص مجادله الله تعالی د وجود له کی ذکر کې پاره باندې راځي دو یو مجادله دا مودا او احکام فرعیه او کړه دی کفار بداوی چې جبا خبره کوي تاسو چې کم حیوان خدای مړ کی اغا تاسو ته مردار وي او چې تاسو په خپل اوج نه غي حلال وي عجب مسلمانان چې خدای دې برابر کی نه اغا وي مردار دی او چې تاسو په خپل دغه کې نه اغا وي حلال نه اوس عجب انصاف داری تاسو جو بدامی تتی خوڑی دا خوز جا بجا پاگو بانی ردن شری حرم علیکم المیتت و انما حرم علیکم المیتت انما فلا دیل دین کرا غلی دے او جی کم پائی بانی رد تا اشارہ دا شو گو رہی طریقہ دا دا پخوانی لکل امت ان دا ہر امت پار جالنا گرد والی دے من سکن زبحا یعنی طریقہ دا زبح مخی وانچ من سکن قربانی منگ دا ہر امت پار قربانی مقرر کرے وان آگے کی مقصد هم د الله تعالی ته تقرب مقصد مخ کی د آیات کی مضمون دا او دل کی آیات مضمون مولا و ادا ده چې د هر امت لپاره د عموم سابقون ګرځول لې موږ من سکن طریقه د ذبح هم ناسکو یعنی هم ناسکو به با جار مقدر ده هم ناسکو به چې هغه کون کی د ذبح په هغه طریقې سره دو په خپل طریقې سره ذبح کوي د غرنګ در سره امت لپاره یو طریقه د ذبح ده چې هغه قطع د او دا جره دا رګونه سلور دي مثلا باندې کې تاسو حلقوم مری و دجاج حلقوم دي او کم دغه چې پیږي او مری دا مری او و دجان یو رد دی طرف ته یو رد دی طرف ته دا څلور رګونه دي لري قطع دا نو دا چې څلور والا کرشي کنه جی نو بس دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت په اړه د ذبح طریقه دا چې دا څلور ور وکړ کول غواړي اچھا بده کې اکثر کرشوم کار کوي د اوس دا طریقه دا او د یوشي امر مقدمه قدامت ته شي چې په خوانه یو طریقه راغلی دا خصاص بنیز باندې حجت ده دونه بچا ته پوسو کې چل کې تاسو ولې دې بلاګانو عبادت کوي دا غارنګ زمون کلرو نکونو کړنه ابراهيم عليه السلام چې راو سره مناظره کوله ودا چې چل کوي ما دا داسې چل له هغه دا کذالک کلرو زمون دا کار کړل حالانکه چې مطلق قدامت خو دلیل نه جوړي حجت نه جوړي خو باقاعده دو پزام کې هم حجت الله تعالی وکړه په خوانه اصل نه چې په خوانې اصل له د رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت لپاره ما دغه طریقه ذبح مقرره کړې ده وای کل امت جعلنا دا امت لپاره موږ ګرځولې من سکن ذبح طریقه ذبح هم ناسکو ان هم ناسکو به چې هغه ذبح کوون کړي په دغه طریقه باندې نو دا هم دغه شان ده په خوانې دې سراغلې ده په خوانې دې ادا خو تاسو په نیمه د مسلمات نه ده چې په خوانې کې سراغلې نو هغه باندې سي عمل درامت کوي دا تاسو له اعتراض کوي به ځای دا ده هغه یو خاص مجادله ودا غي ذکر راغلی مسئلہ بانی پی کتاسو او دیرو مفسرین دا منسک او دا نسک نا دا نسک اطلاق لکسنگ پا خال دا حجم کی گی دا نسک اطلاق پا زبیحہ ہم کی گی لیکن دا نسک اطلاق پا مطلق عبادت پانی ہم کی گی مسئلہ بانی پی کتاسو خیلتا ان صلاتی و نسکی نسک مطلق عبادت یا قربانی یا افعال لحج لیکن اطلاق پا مطلق افعال دا عبادت ہم کی گی نو ولکل امت دهر ولکل امت دهر هم جعلنا من غرض ولا من سكن افعال عبادت وهم ناس کیو چدو عبادت کے پاغ افعال سر هر امت تپار نو یو طریقہ دا عبادت من غرض ولدا او اعمال مقرر کڑی دی نو اغ اعمال عبادت دی نو دا مطلب دا چې تا دا دو چکم دا اللہ تعالی سر شریک شرک پیدا کی دا غلط خبر دا هر امت تپار ما خپل طرف نو طریقہ مقرر کڑی دی عبادت کولو سو اعمال مقرر کڑی دی نو آغا عمالو فتب فلا ينازعنک فی الامر نو دو جسا سرا جگڑ نکی پا دی امر کی فی الامر نی پا دی امر دی دین کی دی دین پا امر کی یا دی ذبح پا دی امر کی یا دی عبادات پا دی افعال کی جسا سرا پا دی کی منازعہ نکی
زکدلی کہ خو مولا ادا ذکر کړي چې دو په امر ذبح کو سره منازع کولت ندا منازع غلط ذکر کړي چې په خانه طریقه د غشان دا غلیدا او یادانه چې اعمال الله تعالی د عبادت لپاره د هر امت مقرر کړي دي چې دې سی به عبادت کوي دې سی به کوي ندا په امر د دین کې په اعمال د دین کې ساس سره منازع کول الله غلط خبر ده ها دو دي منازع نه کوي بلکہ تو تا دعوت اور کوا دو خبر نہیں چکولے گفت نہیں چکولے سارا طرف نہ حق تھا ودعو الى ربک یعنی الى توحید ربک الى دین ربک داخل رب توحید تا او عبادت او دین رخل تدول را بلنا ورگا تو وہ اجراش ہے دو حق نشتے دو چون چرا او ستا حق اگو تا بلے نشتے چرا شید منصر شریک شے ودا اللہ تعالیٰ پو شریک عبادتو انک لعلا ھدا مستقیم بشک تہ پلار برابر باندې په ہدایت باندې برابر نه پاره د ہدایت پلار باندې ته برابر نو چکم لار برابر د ہدایت ته نو چې څوک په برابر لار باندې وی ناقبل خلق بل چا ته دعوت ورکول هي چراشه چې قصید لار باندې رفتار وکړو نو که امر د عبادت شي افعال د عبادت شي اعمال شي دغه شي او کنه د ضبط مسله شي نو ستا طریقه ټیک ته نو ستا سره دو مجادله غلط را تا او ته دعوت ورکول هي چراشه او که بیا باوجود د دینه نه منی نہ بیا آخرن خبر ہوتا تو کہ وہ ان جادلو کہ دو داغی باو مجادلہ کی جگڑی کی ساسر تو تا بلا نہ کوا ستا لار ٹھیک تا داغو لار غلط رب لیکن پدی باوجود اغو سرا بیا ہم جگڑی کئی نو تو تا ہوئے چھ خا دیر خدا فن بل لگر کی نو اللہ اعلم بما تعملون خدا پاک کوئی کی پا عمال ساسو بانے علم دی خبردار دی پا عمال ساسو بانے او چھ عمال بانے خبردار دی او اللہ یحکم بینکم یوم القیامة عملی فیصلہ بو کہ اللہ تعالی ما بین سر کی قیامت پر دی بنی فی ما کنتم فی تختلفون چتا سب کم شی کی اختلاف کرو اللہ تعالی با عملی فیصلہ کہ عملی فیصلہ ہے کہ دنیا کے فیصلہ خطا سنا منائی او الک دا عملی فیصلہ اللہ تعالی کولی شی ولی زک فیصلہ ہو آ وہ کی چ سری تا مجرم کارو نہ معلوم جرم معلوم نو اللہ تعالی تو خود مجرمان جرم معلوم دے کنے جی علم مکمل لے آ مکمل علم خلاصہ کے دے علم مکمل سر سر لکھ لیوم دی سرا آ مال نامو کی لکھ لیوم دی نو چ لکھ لیوم دی اللہ تعالی تو معلوم دی جرم معلوم دی چ جرم معلوم دی نہ سزا ور کولی شی کنے چداری کر لے داری کر لے بیا یواز علم نہ دی بلکہ لکھ لی شی دی پا عمل نامو کی اللہ علم تعالی من اللہ یعلم ما فی السماء والارض پدی منی تنه مو کی چې الله تعالی علیم دی په اسمانونو په زمکه کې چې سدي ما فی السماوات ولا اما فی السماوات ولا په زمکه کې د بنګانو د جنمانو دا جرمونه ظلمونه هم داخله پدی منی الله تعالی ته علم شته او بیا د دې سره ان ذالک به شک دا اعمال دی فی کتاب یعنی دا ثابت کاین دی په عمل نامو دی کی مکتوب دی په کتاب کې په عمل نامو کې مکتوب دی یا لکه چې مکتوب هم دی دجو دا اقوال دجو دا اعمال افعال و اقوال دا فی کتاب ہم دی مکتوب پا عمل نامو کی ہم دی دا اللہ تعالی دا علم نہ ہم بار ندی باقی دارے چھ قدرت پہ نرسینو یا خود جرم نہیں معلوم یا تا جرم معلوم لیکن بیا قدرت ہی نرسینو اللہ تعالی دا عجب خبر سنگا کہتے ان ذالک اللہ یسیر کڑیر کسان دی یو کس کو ندی دو ندی دری ندی کار زمر کسان جی اللہ تعالی چھ آسان دا اس اشکال پہ کنشتے ویعبدون من دون اللہ دا دید پورے دا توحید مضمون ہم ہوت او ته دم کوم یو کې سموات دا او ته وسه مولانا و چې رد شرک او زمد مشرک دې ذکر دین توحید او مراوخ د دې انعاماتنا چې الله تعالی خپل قدرت مظاهره او کړي انعامات ذکر یو کو د دین مسله د توحید راو خو ته په دې باندې او کسي زمد رد دې شرک او زمد مشرکونه فرمایي و یا بدون من دون الله ما لم نزل به سلطان دو دا الله تعالی نه ما سوا عبادت کې د هغه بلا غانو ما د هغه چیز نه لم نزل به چنا دینا دل کرے اللہ تعالیٰ بہین پجواز عبادت تدیبانی چلو دا عبادت جائز دے فلا اقوال دا عبادت تدیبانی چلو دا عبادت گنی لائق دے دا دی گنی جواز تا چلو دے معبودینو گردو لشی نا دینا دل کرے اللہ تعالیٰ بہی پجواز عبادت تدیبانی فلا اقوال دا عبادت سلطان دلیل یعنی نقلی دلیل پہ نقلی دلیل چی بھی اخو اللہ تعالیٰ پہ عثمانی کتاب کی نازل کرے نو اللہ تعالیٰ پہ عثمانی کتاب کی رہتی دلیل نہ دینا دل کرے نقلی دلیل پہ نشتے او ورسره وما او دها غ چیزونو رو عبادت کلی سلام بیا نیم چاغو سره عقلی دلیل نیشتا دغه په جایزواری د عبادت منه غو سره نه عقلی دلیل نیشتا ان عقلی خود نیشه نقلی دلیل چې الله تعالی پیش کړی او په آسمانی کتاب کې برابر دی الله تعالی په آسمانی کتاب کې دیو ته معبود علی ذکر نه لري چرګ نه قابل د عبادت دی عبادت علی دی جایز دی خبره ده کی مال سلام بیا نیم عقلی دلیل نیشه ام مال من سلطان دا نقلی دلیل نیشه بس ومال ظالمین او کله چې الله تعالی په ترک توحید باندې کله چې پترک توحید ونی دوته الله تعالی سزا ورکړي یارانیان ہوتا
کله چې په ترک توحید باندې په دې شرک باندې الله تعالی دې ظالمانو ته سزا ورکړي نه دې ظالمانو د پاره مې نصیر امداد کوونکی بنئ بیا به داسې ونسي که نه داسې بې ونسي که نه وي چې بیا به څوک امداد نه به نصیر قولي جوړېږي نه به نصیر فعلي جوړېږي قول نصیر دا چې یو سړی دلیل پیش کړي چې خدایا دوله سزا مه ورکوه دو خو په حقه لارې باندې دلیل داری داسې څوک بنئ په دې باندې دلیل کمزوری شته نه پکې ده او خیالی نصیر خود خود نشی دا اللہ تعالیٰ مقابل کی چا قدرت تے چھے او سرے دا اللہ تعالیٰ دا پنجی نخلاص کی مسئلہ بانی پی کی تاسو دا غرنگی دا کفار کی خود پاک ذلیل کی حدود خود رسوا کی و اذا تطلع علیہم آیاتنا بینات تعرف فی وجوہ الذین کفروا المنکر دے کفار دا کفار دا دی دا اہل حق سر عناد دے دا دو دم رضا بردست گم رہی دا دا دو دو دلال او دا اہل حق سر دا عناد وی دومره غلو ده په دې کې دومره زیاته ده دومره زبردست عناد ده د اهل حق سره اګه دو دومره زبردست گمراهی ده چې کله و اذا تطلع علیهم عدد ده زیاتوالی د گمراهی اګه د زیاتوالی د عناد چې مسلمانانو سره دو دومره زبردست هغه عناد لري د هغه بیان داري چې کله تلاوت کړي شي په دې باندې آیاتونه زمنګ آیاتونه چې هغه کې د الله تعالی د توحید ذکر کړي د الله تعالی د قدرت د صفات بیان پکې بینات چې هغه واضح په خپل مراد کې تعرف فی وجوه الذین کفروا المنکر تب فی جن په مخونو دا خلق کی چا کافرن شی المنکر آثار د غضب د وسی دا سی دریم ګلی ناس تب سو چاله کا پلارو لچا وجن منکر آثار د غضب اثر د غصی په دیو کار کی دا الله تعالی توحید بیان ای آیاتونه ذکر کی کی چای کی دا الله تعالی توحید واضح ای اگر کی خصی خفائی نه په خپل مراد بنه غ واضح ای نتب پی جنی معلومای بفی وجوه الذین کفروا مخونه دی کافران که المنکر آثار د غضب او د غصی او دا شی زبردست غصی آثار وی یکادون قریب د استون بل چرو حملو کی بل الذین یتلون علی آیاتنا با خلق من چ دو زما آیاتنا پا او من لی تب چ درنگ سال جو بسم الله کوي اغه غصا اغه د مخ اثر دی سی وی چې دا غي دغه نه دا معلومی کی چې درنگ سال لدی جو پدی خاری باندې عمل کوي دو باندې دومره بدلې دي ته په دې پهونو چې زبردست عنایت کې راته په دې پهونو چې دا خو آیاتونه دي بینات دي واضح دلالت دي بمراد باندې د خدای توحید په کې بیانېږي دا گمراهي دومره زبردست گمراهي ده چې لکه په دې خو د غصې او زمانا نشته په دې باندې د غصې زمانا ده دې ته خو خوشحالي ده مکار دي نو دوی په غصه کوي او دام را زبردست اثر د غصې په دوه باندې ښکاری چې درنګ سار له حمله کوي په اسړي باندې مسله باندې پیږي د دو عنایت او دو دلال هم ده اللہ تعالیٰ فرمائے چدا سے حرام تو دے پتا سو کی نہ لکدا یا تو نہ پتا سو بانی بدلے گی دا یا تو نہ پتا سو بانی بدلے گی دا یا تو نہ پتا سو بانی مصیبت تے یرا د دین غٹ مصیبت تے نہ خیمہ بل د دین غٹ مصیبت تے نہ خیمہ دا یا تو نہ بدی بانی مصیبت تے پریشانی جوڑے د دین غٹ بل پریشانی تے نہ بیان چغل دے بانی راضی باب مخخ شرا پریشانی کنا قل اے پیغمبر تو تو یا اف انبئکم بشر اعتا اس خبر درکم پر زیاد سرا پر سخ زیاد سرا من ذالکم دری توحید نا دری تلاوت آیاتنا ذالکم من دری قرآن دا قرآن چی تاسو بنا لسے کی گی شاری کی توحید جی کر دے نا پر زیاد سخ مصیبت سرا دری ناش بشر من زیاد سخ مصیبت سرا دا خو تاسو مصیبت دے دا خو مصیبت ندے خو تاسو بانی مصیبت دے نو د دین سخ زیاد مصیبت ته نه خبر نه در کوم هغه سره النار وی نه هو النار هغه نه مگر نار دی یان هغه جهنم دی او دغه د سینار دی وعده الله الذين كفروا الله تعالی د کافرانو سره د هغه وعده کړی دی چې خام خابر الک و زمان دا د قران شریف دا لستل چې هغه کې د الله تعالی توحید کې دغه د باندې بدلېږي مصیبت پریشانی د باندې غټه پریشانی ته نه خیمه ده نه دا خلک کما ده غټه پریشانی هغه جهنم اور دے چې الله تعالی وعده کړی دی چې کافران و بئس المصیر ناکار دی د رجوع دا جهنم د دې رکیدو ناکار دی جهنم کې دې رکیدو الله تعالی دې نه موږ ساتي و بئس المصیر دا قرآن شریف دا عادت دی چې جهنم سره دا ټکی لګی نو هغه که خدا ظاهر دی و خو دا ناکار دی دې کنه دا بئس المصیر قید ولې کې خلې و خو سیزل کوي کنه نو هغه سی بئس المصیر دا بئس المصیر قید سره ولې لګولې کې ظاهر کوم صدرک معلومي نو مفسرین حضرات وی جنا مصدرک نہ دے نو قران شریف عجیب اعجاز دے بلاغت دے داسے چل لے یو شے جسی وی چڈیر کرے تنا کار وی لیکن دو خوبے بگی او جے یو زیر آ بیر گرام دے حد لیکن سبل خوبی بگشتا سبل وجہ بگشتا
آب ہوا دا علاقی علاقہ دیرہ گرمی لیکن آب ہوا دیرہ علا مضبوط ہے زین علاقہ آب ہوا کمزوری لیکن سب بلوائی جد حسنی پکیتا نو پہر شکی دا شر نماسیوا سو وجہ دا حسن پکیتا بھی اور اللہ تعالیٰ فرمائے چھ بری جہنم کی اس وجہ نشتی دا حسن پہ دیکھیں اور خور دے لیکن دیر کرتا اور دا سڑی دا پارا دا خیر ذریعہ ہو کر نا سر جا دا جہنم آگا اور آگا و بئس المصیر یعنی دا خوبائیں دا خوالی پکیتا ایس یو پکی دے ہو نشتا ہر جے کدا مسئلے دا بئس المصیر دا غطائی دا پارا ذکر کی اللہ تعالیٰ دا دید و مشرکینو دا شرک مضمت بیانے دیسے دا مخت عنوان دے رد چے رد شرک و ضم مشرک دا و ضم دا مشرک دے اللہ تعالیٰ نے ترسو پہ واضح مثال بانے خبرو مخا پکے گئے مخا پہ واضح مثال مکوکو او دا کا واضح مثال نا دلی مشرکین و قباحت شناعات کا ظاہر شی طول پہ دی پوشی چرا خالص چکم نینا دا غری دلگان جسم یا ایوان ناس اے خلق و متوجی شی زوری با مسئل بیان شوی دی یو مثال فستمیو لاغی تغکی دی اگا مثال بیان شوی دی تقبیح دی شرک تا پارا دا تقبیح دی شرک تا پارا دا مزمت تا مشرکینو دا پارا آغا مثال بیان شوئے لگو کو تکی رئے آغا دا دے ان اللذین تدعون من دون اللہ کم کسان چی تاسو آغا عبادت کوئے بلائی غول رد اطلان ما سوا دا چاہ عبادت چی کوئے یا لکا آغا دمرا بیتوانا دی دمرا عاجز دی دمرا عاجز دی دمرا ناتوانا دی لن یخلقو زبابا مچنش پیدا کولے یو نہ بلکہ در دنیا دا سر چھ سخر اگو پسی جمع شی نشی پیدا کولے یعنی روح نشی اچولے ولوی کتم اولا اگر کدو جمع شی دی یو مجھ تا پیدا کولے دا پارا یعنی کچھ پا طول لا جمع شی دغم رو معمولی شی آگا دا نش نشتا کولے دا نش نشتا کول روح اچول داد اللہ جل شانوہو کار دے مسئلہ بانی پی کتاب سو دو نش علیکہ دمرا عاجز دی دمرا درماندہ دی او خلق سکے پیدائش میں روح چولی دا پریدا خود دمر ددین زیاد و این یسلبهم الزباب شیا کو تخدی ددین دا مچان سشے دو بانی با اکثر دا مٹیانے مٹیانے بھی پیچ ہو لے نا مچان بکی بانی دا کنے جی یعنی کہ مچان چی بھی بانی گیا اسے شیطن تخدی دو دا مچنا اخپلا مٹیون نشی خلاص ہوئی یا لگا غرق شو چھ داغا مٹی تختی دے جنے مٹی نہیں شاگر داغا کولی چھ شیئی دنے واخری خس پنے داغا لگ بانی خس دا مجھ پا پانجو کی بس خس رازی دا لگ بانی خس کدو داغا کی داغا لگ شیئی ام نشی داغا نوا پس پنے روح چھو والخل آزان لخبر دا یا لگا دا دمر بیتوانا دا دمر عاجز عبادت کو اللہ غر شرم دے دا غر شرم دے وین یسلوب موش لائسن قزم ضعفت طالب والمطلوب عابد ہم کمزورا بیتوانا اگا معبود ہم ضعیف ضعیف تھے ضعفت طالب اگر عابد ہم کمزور تھے والمطلوب اگر مطلوب ہم کمزور تھے یعنی بے طاقت تھے دوڑ ضعیف تھے بے طاقت تھے عاجز تھے اگر عابد ہم عاجز اگر ہم ضعیف اخو اسی مخلوق تھے اخو اسی عابد عابد خوی ضعیف کمزور محتاج اگر معبود چی دور چاہ عبادت کی غم کمزور ہے وہ محتاج رہے یا لکہ محتاج ہے بیاد سم محتاج ہے بیاد سم کمزور چی سی شبانی نہیں قادر دادا عبادت سوکی خلاصہ دارا چی ما قدر اللہ حق قدری ان اللہ دو ون پیجن اللہ تعالیٰ پا حق پیجندل دا اللہ تعالیٰ سرا خدر پیجندل دا اللہ تعالیٰ پیجندل پا دیس طریقے سرا پکار دی چی واحد اللہ شریک لہو دے دا اللہ پیجندل پا دیس سرا پکار دی چی لوی قدرت والا دے دا اللہ پیجندل پا دیس سرا پکار دی پر طول کمالات بن موصوف دے دا ہر قسم عیب نا پاک دے دو اللہ تعالیٰ دا غشانوں پیجن مسئلہ بانی پی کی تاثر ما قدر اللہ ترجمہ دا ما قدر اللہ دو تعظیم انکہ دا اللہ تعالی ما قدر اللہ قدر انکہ دا اللہ تعالی تعظیم انکہ دا اللہ تعالی حق قدری پا حق تعظیم دا اللہ تعالی سر کہ دا اللہ تعالی چی سمر قدر و تعظیم پکار دے آغشانی انکہ سنگا دو اگا بتان چا اگا بلکل عاجز ناتوان اشیاء دی اگا دا اللہ تعالی سر شرکے پر عبادت کی اگا تم خودے ہوئی الکہ دا اللہ تعالی دا شان بی قدری دا اللہ تعالی دا شان تحقیر دے نو دو تعظیم انکہ دا اللہ تعالی پا حق تعظیم دا اللہ تعالی سر یا دو ون پیجن اللہ پا حق پیجن دلو دا اللہ تعالی سر ان اللہ لقوی عزیز اللہ تعالی قوی دی مضبوط دے او عزیز غالب القدرت دے پا بل چابانی اللہ تعالی فی نفسیم قوی دے او قدرت دے پا ہر چابانی رسی پا ہر چابانی ہم غالب دے نو دوی نپیجنی دا شان دو اللہ تعالی پا دا غصی خسر نپیجنی اللہ یستفی من الملائکۃ رسلا و من الناس دا اس مضمون دی رسالت دے دیدے پورے مضمون دا توحید مکی توحید دی ایمان کے ابطال شرک و زم دا مشرکین را گئے دا غی پتہ بیبانے دا اس بیا مسئلہ دا رسالت شورش والا دی مشرکین نبا
در رسالت متعلق مناقشہ دا کولا چے رسول خو فرشتہ پکار دے او بشیرت خو منافی دی رسالت سر دے دے خو بشر دے دے زن او کہ بشیرت منافی دی رسالت سر دے او کہ بالفرض و تقدیر اللہ تعالی رسالت پر بشر کرا ولی نو اگر خام خزی جا سڑے پکار دے زی سروت و زیمان سڑے پکار دے نو عجز سڑی تا رسالت ورکول دے وی منگن شما نلے کفار و بدا اشکار کرو چھے اول لخو دغا پکار دے بشر نہیں پکارو فرشتہ لے را لگل پکار دے او کنا فرشتہ نہیں نبیا خود دل رسالت ندی ورکول پکار لولا سنگر اگر چھے رجون من القریتین عظیم ولی قرآن نازلی مکہ پتائی کہ یو مشر سلیتا یو غٹ سلیتا دا نوبت والی نمیلاوی یو غٹ سلیتا لولا علی رجل من القریتین عظیم دا بغیر سلوین نے نازلی دا او دا سی چھ اغا جیدادی نشتا مالی نشتا بشریت منافی دی رسالت سر دی او دا دی سر سر بیا پتا کی کم تخصیص چھ دلے اللہ تعالی ورکی دا دی دو شبو پا باب دی رسالت کی اللہ جل شانو دی جواب ہو گئی چھے دا ستا سکار دے رزیلانو ستا سکار دے دا خود اللہ تعالی دا انتخاب و دی استفا کار دی دا اللہ تعالی اختیار دی اللہ یستفی من الملائکت رسول و من الناس دا اللہ تعالی انتخاب کی او دا انتخاب اللہ تعالی ٹک تچر فرشتو کی ہم کئی لیکن پا بشر کی ہم کئی دا مجامع دا جی سر ہم کی دیش دا غیر سر ہم کی دیش منافعات دیو شخص رو منشتا پا فرشتو کی اللہ تعالی بعضی فرشتی دی دا پارا منتخب کی چیز ما پیغامات واخلا چاہتے ورہ سوا ولی جبریل امین دی دا پارا نے مقرر کر جبریل امین دی دا پارا مقرر کر لیں رسول لے رسول لے یعنی دا اللہ تعالی استاز دا اللہ تعالی پیغامات پیغمبران کرو لیں لکہ پیغمبران امت تا بیانی مسئلہ بانی پی کتازو نو دے دا اللہ تعالی پیغامات بانی اللہ مقرر کرے دیں چیتے بے رسے آن سیغت جمعرال آپ جبریل امین خویوں کس دیں مولانا خطاب جے کرے دا جبریل امین خویوں کس دیں لیکن مشر آگا دے نو اس طرف فرشتی مرگرشتا وحی چرازی مسئلہ بانی پی عالم الغیب فلا یظہر علی غیبه احدا الا من ارتضى من رسول فان يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا غشي فرشتي رصد سوكدار فرشتي واحد كم راولي كم فرشتي دا غير سرغن شنو دهم معاونين يمشي او پیغمبران الله تعالى وي ما رسول لغل رسول مي لغل رسول كذبوا رسولنا مثلا باني في كتاب فرشتي ديري دي ده وحي فاگر كم شرب كت هر دي جبريل يمين دي مثلا باني في كتاب سنو ٹھیک دي کی اشکال نشتري اللہ تعالیٰ اللہ یستفی اللہ تعالیٰ منتخب کئی متعین کئی من الملائکہ فرشتوں رسول رسول یعنی غم اللہ تعالیٰ پا رسول والی سرم منتخب کئی صد پارا یعنی چھ اللہ تعالیٰ تخبر پیغامات ورکی چھتا پلنکی پیغمبر تویسا غلویسا غالباً پشار کے حضرت جبریل امین دی چھ پٹول وحیو بانے لیکن وحیو منحصر پا دی کتابون کی ندہ کنا کتابون خود سلور دا پاس اصل کتاب دی اور انبیاء علیہ السلام کو یولا تلیلی زر دی نوحیو منحصر پا دی کیوں ندہ یوازی نور وحی او پدینه ما سیوا د دې دغه راغلي دی پیغمبر علیه الصلاه والسلام یو فرشته راغله د حضرت فاطمه رضی الله عنها په هغه مناقب کې دغه په باره کې دغه راوړ رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا فرشته تر اوسه پورې دنیا ته نه راغلی صرف په دې پیغام سره راغله مسله باندې پیږی تاسو دا د سوره بقره د اخر دو آیات چې کوم دي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا یو فرشته راوړ وې دا فرشته دنیا ته چرې نه راکو دا صرف دا سوره دی بقره سره دی راتله دنیا ته وکړه دیس ای ډیر دغه دی نو دا جبرئیل امین خو عام مقرر دی په دې باندې لیکن کله کله باج نوري فرشته هم الله تعالی دی پیغام نو جمع ټیک ته جمع کې اشکال نشته مسله باندې پیږی تاسو نو الله یستفی الله تعالی منتخب کوي من الملائکه فیشن رسول الله صلی الله علیه الناس ای مطلب د رسالت د بشریت سرون جمع کیږي او د غیر بشریت سرون جمع کیږي دي کې اشکال نشته خو دارمدار د دې د الله تعالی په استفا باندې دی اوس راشه د دوه خبرو جواب وشو چې دا خو دوه سره جمع کیږي چې دوه سره جمع کیږي نو اشکال پکې نشته په بشریت کې څه چل چې منافی د رسالت سره دی هیڅ چل پکې نشته باقي دا خو چې دا تخصیص ولې شو رسول الله صلی الله علیه وسلم الله تعالی خو زما استفا ده زما انتخاب دی په دې کې تاسو څه کار اهم یقسمون رحمت رب دې تاسو تقسیمو کې زما کار الله یستفی دا الله تعالی دې طرف نه انتخاب دی البته کم محل ته چې الله جل شانو پیغمبري ور کوي دا محل حالات او دا اقوال هر څه ورته معلوم دي نو هغه محل لایق کې به الله تعالی پیغمبري ناظری الله اعلم حيث يجعل الرساله نو الله تعالی فرمایي ان الله سميع بصير الله تعالی
اوریدون کے اقوال لرا لیدون کے پافار و پامال و بانے ایعلم ما بین ایدیم چپ مخی دی یعنی استقبالی امور زکا استقبالی امور دن مخی لرازی وما خلفهم شاتا یعنی ماضی احوال معالم دی اللہ تعالی ما بین ایدیم پا آغا احوال بانے چی استقبالی وی دری مخلوق حیم دا زمین دی مخلوق تراجر بیٹول خلقو استقبالی حالات بانے اللہ تعالی علم لری آئندہ حالات بانے وما خلفهم گزشتہ حالات بانے نچی پا گزشتہ پا استقبالی طول بانے نو پا حالی بانے خوبتر قولا سر حیو خود موجود دی موجود دی مسئلہ بانے پی اللہ تعالی علم لری وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ اللہ تعالیٰ تراج کی فیصلے جو ٹول چیزوں نہ ٹول اشیاء فیصلے اللہ تعالیٰ پہ اختیار کری نہ مختار کل لیں نہ آغا فیصلے دہا غب پلاس کری دا فیصلے اللہ تعالیٰ چاہتا بل چاہتا نہ دی حوالہ کری چاہتا پیغمبری تقسیم بکری چی دا ٹکنے دے دا ٹکتے دا ٹکنے دے دا ٹکتے دا اللہ تعالیٰ زمان پہ اختیار کری ہاں زمان حل پہ جنم زکا اللہ تعالیٰ وچی زمان تمعلوم دی خلق و حالات گزشتا ہم آئندہ ہم احالی حالات رتوں معلوم دی نمحل لائقہ پہ جنم او استفاد اللہ جل شانہو دا انتخاب دہا غدے دا دبل چاہ انتخاب نہ دے دا دوار شبی دا غدہ خشید مسئلہ بانی پوئی ہے یا ایوہ اللہ جی ندارا ترو سپورے دا اصول ذکر دا یادو ساتھ ہے دا ترو سپورے دا اصول ذکر ہو دا معاد ذکر ہو دا توحید ذکر ہو دا رسالت ذکر ہو دا غدہ غم مجادلی چکم کول دا غی جوابونو خدا پا اصول کی کلب توحید نمانا کلب رسالت نمانا کلب سکول دا دا مجادلی چی دم پا اصول کی دا مکی دا اصول مسئلہ او دا دا بعض فروع ذکر کئی د بعض فروع ذکر کہیں اور بیا اللہ جل شانہ امر پہ استدامت اور پا قیام مانے کی پا حقیقت الاسلام حقیقت الاسلام مانے چلی اسلام حقیقت یواز اصول ندی اصول دغ دی اور فروع سردا دی دا فروع دا اصول سر جمع کا پدی بنے برقرار ادرے گئے زکا داغ ملت ابراہیمی دے پدی بنے برقرار ادرے گئے نو امر بالقیام على حقیقت الاسلام على حقیقت الاسلام دے اسلام حقیقت سرے دا مجموعات فروعات و مجموعات اصول مهمات توحید قیامت رسالت دا او دا فروعات نو مخ اصول ذکر شو او دا فروع ذکر کے بازی فروع ذکر کے اب یارو سو امر بالقیام پا دیبانی کے فرمائے چی آئے والذین آمنو اے مومنانو تا سرکو کوئی دا دا امام شافعی دی امام احمد بن حنبل نحمد اللہ پنیبانی دا مستقل سجر تلاوات اگر وچی سوری حج کے دوی سجیر یو مخ کی تیرے شرے یو دارت او زمنګو دی امام مالک رحمۃ اللہ علیہ قول لاره چې دا سیده صلاتیه دا غدغه نزدک دا د الکاو سره دغه شویل مقارنه شویل ا دل کې په مولانا سو دلیلوم ذکر کړی دي روایتوم ذکر کړی مسله باندې پیږی تاسو او چرایا اوس دا غره سیده واحده عند الحنفیه ودلیلهم من منقول ما فی الروح اخرج ابن ابي شیبه من طریق عریان المجاشعی ان قال فی الحج سیده واحده سورہ حج کی وہ سجدہ رہے تلاوت سجدہ نو دا سجدہ چی ردی سر ارکاوٹ کے زم شوے رہے نو دیو جن دا غا سجدہ سلاتی رہے سجدہ تلاوت آغم وقی تیر شیر آغا دا دانا دا خدا زمان دا احناف مسئلہ دا امام مالک سے مسئلہ دا او امام شافی امام احمد بن حمل آغا بھی دیگی داو مستقل دا غم مقرم مستقل دا غم دلائر شتا مسئلہ بانی پوئی گی یا ایوہ اللذین آمنوا رکو رکو کوئی تاسو وسجدو سجدہ کوئی او در رکو دین مز کوئی او د داغین نوستو عام اعمالو کی وعبدو ربکم نور واجبات فرائضون پر زیر آورے یواج رکو و سیدہ ندا بلکہ عام اعمال فرعیہ عام اعمال فرعیہ بندرات لکے وعبدو ربکم او د اعمال واجبہ او د اعمال فرعیہ واجبہ و فرضیہ و نماسیوا چا اعمال واجبہ دی اعمال فرضیہ دی داغین نماسیوا نور امور مباحا خنیت پانے گا موجب سوابی امن مباح دے لیکن تب کتے نیس صحیح کی یا نور نوافل لی خنیت پانے کول وفعل الخیر خیر دا امور توی امور مباح و زیادی امور توی بھئی یوازی پتے اکتفا مکو چیز فرض کوم و سنت کوم نجی دا نوافلوں پکاری گی خان داون پکاری گی داون پکاری گی داون کوئی اور سر وفعل الخیر او عام نیک کارونا کوئی لعلکم تفلحون تاسو با کامیابی بیام مائے توقع دا چی تاسو با کامیاب شی او داس چلو کہیں وجاہدو فی اللہ حق جیادے تاسو محنتون برداشت کہیں مشقتون برداشت کہیں فی اللہ یعنی لدین اللہ دا خدای دا دین دا پارا مشقتون برداشت کہیں دا اللہ تعالی دا حکم او دا دین دا عمل کون دا پارا مشقتون حق جیادے پا حق کوشش طرح کوشش کہیں پا حق مشقتون برداشت جیاد ویلے کی کوشش کولو تک نو دا اللہ تعالی پا دین بانے دا اللہ تعالیٰ دا دین متعلق تاسو جہادو کہیں مولانا دا کا مسئلہ جی کر لے کوشش کہیں پا امتثال دا اوامر الہیہ کہیں
مشقتونه برداشت کوي په دین د الله تعالی کې د عمل کولو لپاره پاره باندې تاسو د الله تعالی په دین عملو کې دي کې مشقتونه بر ولیکن حق کوشش حق مشقتونه برداشت کول پورا یعنی خو وجاهد خبره پوه شي فی الله ترجمه غل دین الله کړه فی ایلیه دا عبارت په حضرت مضاف سره دی وجاهد لدین الله مشقتونه برداشت کوي کوششونه کوي د لپاره د دین د الله تعالی حق جهاد اول باندې کوي الله غزا ته هو اجتباكم فتاسو منتخب کړی د ټولو اممنا مثلا وکذلک جعلناکم امه وسطا کنتم خیر امه ندی ویلی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د امت خصوصیات دي او په کتابونو کې ګان شی ذکر شي مستقل کتابونو په حاضر کې خصائص به یقین خصائص فلان د بعضی سلو تر رسول چا زیات رسول دي دا په احادیث کې راغلي دي ګورې خجه هو اجتباكم الله تعالی غزات اجتباكم ممتاز ګرځولې د بین د نورو اممنا څنګه به الله تعالی په دین کې کوشش نه کوي څنګه به الله تعالی د دین د اندغه کو سر بلندې لپاره مشقتونه نه برداشت کوي او دا کوشش کول دا په امر محال کې کوشش نه دی دا دې سي کوشش نه دی چې امر محال یې کولې نه شي نه به الله تعالی په دین کې تاسو باندې دومره ګراني نه ده ګرځولې ما جعل علیکم فی دین من ګرځول الله تعالی تاسو باندې په دین کې محال څه تنګي د احکام د شری چې کم دي هغه کې عظمت شته کنه جی لیکن رخصت پکې مشته نو چې رخصت هم شته لکه نو کم لیکي ګرانی ده دومره ګرانی خو نه ده نو چې د مشقت برداشت کینې مشقت نشي برداشت کولې غني دا خبره دي نه ده دا سي نه ده بلکې خا کولې شي خې کولې شي خبر په اخلاص ملت ابیکم ابراهیم ان الزمو ملت ابراهیم ملت ابیکم ابراهیم اتبعوا ملت ابدا منسوب بنا بر اغراض خفقیږي خو نه دا منصوب بنا بر اغراض الزمو ملت ابراهیم ملت ابیکم لازم کای تاسو غزان منی اتباع ملت تپلار ساسو چی ابراهیم علیہ الصلوۃ والسلام دے ابیکم کے خطاب ټول امت سره دے نو ټول امت لا خونه دے مثلا لا خو دے صرف د بنی اسماعیل دے ا د بنی اسرائیل دے زکه چې ابراهیم علیہ السلام دا ټول پلار مثلا باندې پی کی تاسو خبر حدیث نه شدا ابوت لکه روحانی ابوت مراد دے عام دے د جسمانی دے نه د بنی اسماعیل د بنی اسرائیل خو پلار دے جسمانی او د نور ټول پر روحانی پلار دی ځکه چې د دو په اولاد کې چني نه داغه د پر خپل د پیغمبر د پیغمبر خونی مگر هغه اوی لکه یو قرات کې راغلی دا او ازواجه امهات المؤمنین او هو اب لهم دا غایا کې چې د پیغمبر بی بیا نشتاسو مین دي او د تاسو پلار دی او هو اب نو هر پیغمبر دا خپل دغه د پر پیغمبر علی السلام فرمایي په کتاب طهارت کې دغه مبارک د سنجا مبارک کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې انا لکم بمنزله الوالد للولد زستا سره پارا په منزله د والد ايما لپاره د ولد مسله باندې په کتاب سوت نه ادا خو اسی جهاد حکم هم کوم راغله دي خدا دې کې دې سره مناسب جاهل ترجمه په کوشش سره کړی مدني دې مکیوم دې او د جهاد حکم مخ راغله دي هغه مخ کوم کافي دله کې د جاهد ترجمه په جهاد مصلحه سره دا کوم داخله ده کدام به مجاهده را کوشش کولې خو دې کې دې آیات ترجمه دې سي کړی دا او د جهاد حکم هم کړه غل نه چې اشکال پکې نشي خو دې دې مقام د مناسبت توجه نه جاهد ترجمه دې سي کړل نه نه د جهاد منکر نه دی ګره خې وجاهد فی دا مسله دې سي دي دا ابي حکم ته کې چراغ نه کنه دي دا ابوت عام دي روحاني دي جسماني نه نو روحاني خو ټول د پاره ملت ابيكم او یا دې شل شوی دی تغلیب شوی دی الله جل شانو قران په عرب نازل کړی دی اولا پیغمبر علیہ السلام په قوم عربی کې راغلی دی اولا پیغمبر مکلف دی و اخرین منهم لما يلحقوا بهم هغه بیا وروسته په دانور امت وکړه هغه هغه ته خدای داس استعداد او قابلیت ورکړاو چې څنګه په دوه مکلف شو ناغه هغه د ځمکې دلاندې چې څه کونه وا ګټ واغې ته ورسو نو دا هغه پلان د ابراهیم علیه السلام دا هغه پلان نو ګویا لکه د ټول امت پلان دي چې هغه لا غلبه په ټول امت باندې ورکړي شي ځکه اصل کې د دین نشو شاد په عربو کړل غره چا کړي دي وخت صدیق کړي دي حضرت عمر کړي دي حضرت عثمان کړي دي حضرت معاویه رضی الله عنه کړي دي دې کسانو کړي دي کنه دا څوک دا هغه عرب خلق دي مثلا باندې پیږي تاسو هغه خپل ویني دي کړي دي رسول الله سلام دي دا مرګته کړي دي کړي دي کړه دا عراق او ایران او دا علاقه ټول او صحابو نه دي فتح کړي هغه کوم دي کوم
مسئلہ باندې پی کتاب نو دا چونکه چې هغه اصل لی پدی باب کې اصل لی پدی باب کې نه غول غلبه ټول امت باندې ور کړی شوی دا نه ملت ابي کوم نو ټول پلار دی نو دا هغه غا طریقه دا ټول طریقه شو یعنی اتبعوا ملت ابي کوم ابراهيم دا غب پیرویو کوي دا هغه ملت کم دی هم دا غدې کنه چې را فروع اصول دی دا فروع اصول منل دا هو سماكم هو الله تعالی سماكم مسلمين تاسو مسماکړي په مسلمانو سره من قبل مخکې د نزول د قران شریف نه ته قران شریف د نزول نه مخکې الله تعالی تاسو ملقب کړی په مسلمین ټکی سره ابراهيم عليه السلام د خپل مبارک نه وته لې چې وجعلنا وجعلهم امه مسلمه لک ټکی راو ربنا وابعث فيهم رسولا يتلو عليهم آياتي ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة او پسې بیا ومن ذريتنا ومن امه مسلم دا حضرت ابراهيم عليه السلام امه مسلمه دا ساسو پلان او دا غد خلينه دا خطري دا او په نور اسماني کتابونو کې لري چې دې امت لقب نه دي اگر که مسلمان معنا منقات دا هر مسلمان منقات مسلم ویل کېږي خو من حيث التلقيب دا د رسول الله د امت نوم دي دا د لقب دي چې خبره به کې تاسو عبد الله څوک عبد الله دي د خدای بنده دي لیکن دا عبد الله دي اوسړي نوم یې هغه عبد الله وي نو هر مؤمن مسلم دی یعنی متوی دی دا الله تعالی دا حکم ف لیکن دا مسلم دا ټکی دا لقب دار رسول الله صلی الله علیه وسلم دوه مت لقب دی خبره باندې پوهی تاسو نو تاسو مسمى کړی الله تعالی مسمى کړی مو مسلمانو سره تلقیب تاسو کړل من قبل مخکې د نزول قران شریف نو بیا دا اپ د قران شریف کې هم لیکون رسول شهید چې دا فضیلت تاسو الله تعالی در کړی دی وَاجْتَبَاكُمْ وَتَاسُ مُسَمَّى كَرِيَ بِمُسْلِمِينَ سَرَ مُلَقَّبَ كَرِيَ دَا فَضِيلَة اللَّهُ تَعَالَى تَاسُ لَدَسَر پَارَ دَر کَرِ دے لِيَكُونَ رَسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ فَقَامَتْ كَ بِيَوْ فَيْصَلَة دَائِرَش فَيْصَلَة بَدَائِرَش نُوح عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَام او دغ باجی امم مهلکا جن نوح عَلَيْهِ السَّلَام قوم دے اغبا د اللہ کو دربار کی فیصلہ دائر کی چ خدا استا احکام من تچانو رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالی وچ خ زما احکام تاسو له چانو در رسول انبیاء علیه السلام بر اوړی چې تاسو زما احکام نو رسول دي ته او چې الله موږ خو تاسو احکام رسول دي نو انبیاء و مدعیان شي در رسول د احکام الهی او هغه امه مهلکه او منکرین شي چې موږ ته چانه دي رسول در رسول الله صلی الله علیه وسلم د دین فیصله ده چې البینه للمدعی و لمن علی من انکر الله تعالی با د دې پیغمبران نه د بینه مطالبه کوي چې تاسو سره گواهان شته نو دو انبیاء علی السلام چې عام سره گواه شې څوک دی امت رسول الله صلی الله علیه وسلم دی رسول الله صلی الله علیه وسلم امت براشي او دا الله تعالی په حضور کې گواہی وکي چې خدای موږ ته ستاسو کلام ته دار رسیدلی دا ستاسو کلام ته موږ ته دا پیغمبر اسلام دغه مبارک نه رسیدلی دا چې دا نوح علی السلام دا کارو کو پلان کې دا کارو کده انبیاء دا قصص ده لیکن نه راغلی چې خدای دې سره احکام دې رسولی نو چې گواهان به پیش کړ بیا به پیغمبر علیه السلام پاسې د خپل امت د گواهۍ قابل اعتبار والی به بیان کړي تزکیه به وکړي د خپل امت چې خدای زما را امت رښتیا وایي واقع کې دې سره نه په دې طبق باندې به فیصله وشي رښتیا وایي د چا په خوله فیصله وشي الله جل شانو چې فیصله وکړه د امت محمدي په خوله باندې فیصله وکړه الله کدا یو غټ شرف او فخر دی کنه نه دا د الله تعالی هغه شان دی چې امت محمدي ته ورکړل لیکون الرسول شیشی بشی پیغمبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شہیدن علیکم گوابش علیکم یعنی علی اعتبار شہادتکم ستاسو دا شہادت معتبر والی دا پر آگا گواہی بہوکی چیز ما دا امت دا گواہی قابل اعتبار دا یا اللہ دو رشتیا ہوئی واقعا کی دا غشان دا دو رشتی نہیں دی او تکونو شہداء تاسو به شهیدان شي گواهان بشی علی الناس په خلقو باندې نو ستاسو دا شهادت په بنیاد باندې با الله تعالی فیصله وکي هر کله چې داسې انتخاب الله تعالی ساس وکړه او داسې فخر او شرف دل درک نو بسم الله کوي کنه فاقیم الصلاه مز پابندی کوي وات او زکات په عبادت او بدنیو کې اوچت عبادت ته په عبادت او مالیو کې زکات وات او داغه نماز سوا واعتصموا بالله تشبث کوي الله تعالی باندې منګولې ولګوي دا الله تعالی په دین باندې منګولې ولګوي ټول دین په قبضه کرا ولیک هو مولاکم ساسو کارساز دي فنیم المولا و نیم النصير رسول الله صلی الله علیه وسلم امت ته خطاب نه دی په دغه وخت کې څوک آمنتم کې صحابه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دې په وحی چې ایمان د صحابه د معیار حق دی صحابه معیار حق دی هغه وخت کې په هدایت سره راځي چې د صحابه په شان دي ایمان د سړي وي د صحابه په شان دي دین وي ان نفاقا نبی خان هغه چې کوم منیاګر کداغو ایمان مضبوط دی قوت دی پکې تا لیکن اصل حقیقت الایمان ټول یو دی اصل حقیقت ایمان ټول یو دی خبره باندې پیږی تاسو اگر که د قوت په لحاظ سره د کیف په لحاظ سره هغه قوی دی مضبوط دی ډیر زیات
مسئلہ بانی پی کی تاسو فاغ نفس حقیقت دی ایمان چیز من داغو دا حقیقت دی ایمان سرا برابر چی پس فاغ بی اللہ تعالی معتبر فقط احتدا خبر بانی پوش وَإِن تَوَلَّوْ قُدُرُوا قَرْدَانِ وَكَ فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاق دو پا خلاف کلی دو پا شقاق خلاف تا وین اسا کہ یو مخالف دو بل مخالف نے فی شق دیمی پا یو جانب پی گر جلک از محسا سرا نمیلے گی تو چی آغاز یا تیز باغ طرف شقاق خلاف تا وین فَإِنَّمَا هُمْ فَسَئِكِ هر کل چی دو پا خلاف کی دی نو تا وهم دا دیو چی رسول اللہ علیہ وسلم تا تکلیف رسائی ددی خبر توہم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تکلیف خلق دے الله تعالی ته تسلی ورکړي چې صاحب حضرت پد کوم خا فسیک فیک الله هو الله تعالی به کفایت کی الله به کافی شي استاد پر هم د دیونا د دود zarar او دی زانب د دود zarar او دی زانب الله تعالی سار پر کافی والی کی دا سی به الله ختم کی تماشا وکړي دا سی به الله ختم کی تماشا وکړي واقع کی چې شوکان یہود دس ختم کی سوایا اور نصوارا چی کمو دہر چی عمر پہ دور خلافت کی دیسی ختم کی سوایا ما اور اس پہ اللہ تعالیٰ ہم لکھتا قشن ختم کی مسئلہ بانی پی کے تاثر دا چی کم دشمنان دا مسلمانان دی بقشان دی خودی پاک دو تبایی وہو السمیع علیم اللہ تعالیٰ و رجل کی دا فارو دا خلق علی علیم پنیات و پر اخلاق صفغت اللہ دا ترقید ہے وہ آیا ہے صفغان اللہ صفغتا سبحان اللہ پشان دی ترقید دیخوا مفهوم مطلق ہے عامل مقدر ہے صبغۃ اللہ ان صبغنا اللہ صبغۃ خبر ابوی من رنگ داریو پرنگ دی اطاعت اللہ سرا من رنگ داریو پرنگ دی ایمان دا اللہ تعالی سرا چ اللہ تعالی من تے اطاعت نصیب کرے دے اللہ تعالی من تے اطاعت نصیب کرے دے ایمان را کنے نصیب کرے دے نو دی ایمان دے اطاعت رنگ پنگ منی چڑاو شے دے من رنگ داریو صبغا ہا تو چ رنگ دے وچ رہے تے کو دا صادر دے جی صادر لتے شین رنگ ورکا نو پدی پوری اگرنگ چی ان خط کم کی فیت رنگ چی پدی پوری اگر تصویبغا ہوئی سیبا آہی اتی حاصلہ ویلے کی اگر آہی اتی حاصلہ توی در رنگ ورکولو نا یو شیطا چی کم رنگ ورکتیوشی تر رنگ ورکی پاگشی کی ولے گی در اگر تصویبغا ہوئی نو سبغان اللہ من رنگ داریو من تا اللہ تعالی رنگ دی اطاعت را کردے دے الحمدللہ زمان پرگو رشد کی دا اللہ تعالی اطاعت ننو تیرے ایمان ننو تیرے سبغان اللہ سبغتن من رنگ دارو پرنگ دی اطاعت تا اللہ تعالی سرا من رنگ دارو پرنگ دی ایمان سرا من تا اللہ تعالی رنگ را کرے دیں شاگ رنگ دی اطاعت تا اللہ تعالی دی ایمان دے دا سبغت تے زمان گا سبغت اللہ یعنی سبغان اللہ وی دا تصویری دی مانی اخری کی بغی کی فنسارس کی یو نصواراو با دا دا غود مشاکلت تا وجنا دا دین اطاعت بیت سبغت اللہ سرا کرلے اگو کت بچی بچو کنا جی نو یو بو آگئی کے زیاد رنگ ہو نو چی دو با بچی بو کنا جی اگا بے پا زیاد رنگ کی غپکڑا چی غپکڑا اگا بے رنگ ہو لگی دو چی الان سوارا یہودین آن سوارین وز دیب مکمل شد کبھی بانی رنگ ہو لگی دو یہودین جاد نسکاریت مسئلہ بانی پی کی تاسو نو دہاقی پا مقابل کی اللہ تعالی مومنان تو تعلیم کی چی تاسو دیسی وی تاسو پا دقا زیاد رنگ کی خل بچی غپکڑا چ اگرن کیولے کہ دو چ الان سوار یہودین انصرین تاسو وای چې مونږ الله تعالی به اطاعت رنگ کوم باندې چلاو شوی دی ظاهرن متوایو باطنن متوایو شی بغا لکه دا رنگ په دې بدن کې دن نه په دې جامه کې دن نه پکی پکی لاړ شي دا رنگ دې الله تعالی اطاعت ایمان زمونږ پر غوري شکین نه وته ری سبغان الله شی بغا من رنگ دارو پرنګ دې اطاعت الله تعالی سره ترجمه باندې پويږي دا کشن ترجمه کوي هغه پکیږي ما سبغات الله من رنگ دارو پرنگ دی اطاعت اللہ تعالی سرو دی ایمان سرا و من احسن من اللہ سبغا سوگ دیر خسر دی جہتا دا رنگ نا دا اللہ تعالی نزیاد فرنگ سوک ورکی دا اللہ تعالی دی اطاعت من اللہ دی اطاعت اللہ تعالی